افغان لوبغاړو آی پی ایل لپاره نوملیکنه ترسره کړې ده. بشپړ خبر لپاره ویډیو راسه تر پایه پورې وګورئ. د کرکټ مینهوالو د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې د ورو توپ اچونې د طلایي مثلث دوه مهم لوبغاړو محمد نبی ساحل او مجیب الرحمن سربیره، د 19 کلن لوبډلې چینامین بالر نور احمد لکنوال، کیس احمد د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې بهترین توپ اچونکي، د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې بهترین توپ وهونکي نجیب زادران، د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې برید کوونکي بیټسمین رحمان الله ګربس، د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې تیز بالر فضل حق فاروقی، د ملي لوبډلې د ټیسټ لوبو بهترین توپ اچونکي وقار سلمان خیل، د ټیسټ لوبو یو بل لوبغاړی ظاهر خان، د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې برید کوونکي چپلاسه بیټسمین حضرت الله زازی، افغانستان کرکټ ملي لوبډلې بهترین آل راؤنډر کریم جنت، د دې سربیره د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې بهترین توپ اچونکي نوین الحق، د افغانستان د 19 کلن لوبډلې بهترین توپ اچونکي اظهار الحق نوید، د افغانستان د ورځنیو لوبو لوبډل مشر حشمت الله شهیدی، د ملي لوبډلې بهترین آل راؤنډر ګلبدین نائب، د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې تیز توپ اچونکي حمید حسن مومند، او د افغانستان د کورنی کرکټ بهترین توپ وهونکي او توپ اچونکي شفیق الله غفاری آی پی ایل لپاره نوملیکنه ترسره کړې ده. د کرکټ مینهوالو ستاسو په اند کوم لوبغاړي به واخیستل شي؟ خپل نظر سره په کمنټ کې شریک کړئ، ځکه تر اوسه پورې یوازینی هغه لوبغاړی چې په آی پی ایل کې اخیستل شوی دی د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې ګوګلی ماسټر راشد ارمان دی. که څه هم فضل حق فاروقی ویلي ول چې ما سره ایم ایس دونی ژمنه کړې ده چې زه دې په راتلونکي آی پی ایل کې د خپل لوبډل لپاره اخلم، وبه کتل شي چې ایم ایس دونی په خپله ژمنه ودرېږي او که نه. د دې ترڅنګ د هندوستان د کرکټ ملي لوبډلې پخواني لوبغاړي وریندر سیواک ویلي ول چې دا ځل د رحمان الله ګربز او نجیب زادران د اخیستو چانس هم شته دی، وبه کتل شي چې د دوی چانس شته او که نه. د کرکټ مینهوالو ستاسو په اند دا ځل به څو افغان لوبغاړي په آی پی ایل کې ولوبېږي؟ خپل نظر سره په کمنټ کې شریک کړئ. د کرکټ د جالب او کره معلومات ترلاسه کولو لپاره افغان کرکټ اپډیټ چینل سره اوسئ. افغان کرکټ اپډیټ چینل ترلاسه کوي تر څو تاسو د کرکټ اړوند تازه او دقیق معلومات تر نورو مخکې نشر ته وسپاري.